Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hope you're fine and doing well. And welcome to Rihanna Professional Academy. This is Nazir Lam Mohsin, and today we're going to have another lesson in basic level English program. Basic level English program ki tir saat ki mo the double E paala bandi bahas kadao. Nan dars ki the pukhto numuna zdakao. How to change Pashto names into English. چو پښتو نومونه موږ انګلیسي کې سره کم واړو سره کم ولیکو او دې سره څنګه کې د پښتو لیکل په انګلیسي ژبه باندې ولیکو مثال یو خبره موږ په پښتو کې کوو خو دا الفاظ چې لیکو دا حروف چې لیکو دا په انګلیسي لیکو لکه مثال بعض وخت کې تاسو میسج کې پکاریږي چې کله تاسو چا سره میسج کوئ مطلب ژبه پښتو وي خو لیکل د انګلیسي وي مثال ته پرون چیرته تللی وي ته پرون چیرته تللی وي دا خبرې ټولې په انګلیسي حروفو باندې لیکو نن درس کې انشاءالله دا زده کوو خو د دې نه مخکې چې کله چې تاسو د پښتو نومونه انګلیسي ته اړوئ نو د هر حرف آواز باندې باید پوهیږئ زیر تالیف نه یې پورې وایمه که چا نه زده کړې به زده کوي ځان سره په لیکلي بڼه مې ته ویلي تخته باندې مې ټول تشریح کړي درته ګوره الف لپاره مونږه ای استعمالوو د ب لپاره اواز ته ګوري بی ب ب ب بی استعمالو ورپسې ت ده ت لپاره ټی استعمالو ښه مخکې مو د انګلیسي حروف لیکلي وو پښتو اوازونه اوس به د پښتو اوازونه انګلیسي ته واړو زه به تیار ولیکم ښه ما ټول د پښتو هغه حروف ولیکل کوم چې پکارېږي مطلب د چا نوم چې موږ لیکو حتماً به د حروفو څخه جوړ وي نو د هر حرف لپاره انګلیسي کې تاسو حرف وپېژنئ الف دی الف لپاره به تاسو ای استعمالوئ بی دی دې لپاره ب ده ب لپاره به بی پ لپاره اواز یې د کوم حرف په شان دی د پ پی په شان ت د ټی په شان اواز دی د تی اواز خپله نشته په انګلیسي کې نو دې لپاره هم هغه ټی استعمالو او د ټ لپاره هم ټی استعمالو ف یا سی س اواز ورکوي نو دې لپاره انګلیسي کې اس لرو جم لپاره جی استعمالو چ لپاره سی اچ استعمالو د ه لپاره اچ استعمالو د څ څ اواز هم په انګلیسي کې نشته دی نو دې لپاره مونږه هماغه د سین اواز ورکوو اس لیکو مثال که زه لیکم چې څرمن نو اس اے آر ایم اے این به لیکم د خې لپاره به کې اچ استعمالوئ زی چې دا دا ز آواز ورکوي نو زیډ به استعمالوئ دال آواز لپاره به ډی استعمالوئ د زال آواز لپاره به دال آواز لپاره هم ډی استعمالو دال آواز لپاره به هم ډی استعمالو ځکه دال آواز انګلیسي کې نشته هماغه ډ بی استعمالو ورته زال دې ز ویلی کېږي زیډ په شان آواز ورکوي زیډ ورته استعمالو ر دې لپاره آر استعمالو ل ل آواز په انګلیسي کې نشته همدغه آر استعمالو ګې گا په شان د آواز ورکوي نو گا لپاره جی استعمالو گا په ګې دواړو لپاره ژی نو ژ لپاره په انګلیسي کې زیډ اچ استعمالو یوازې زیډ ز ویلی کېږي اچ اوس راغی به ژ ویلی کېږي لکه تاسو ژمن لیکئ یا لیکئ مژګان نو ژ موږ په حروفو کې ویلی وو چې زیډ اچ د ز لپاره به زیډ استعمالوئ د اس د سین لپاره اس د شین لپاره اس اچ د خین خې آواز ورکوي هماغه کې اچ استعمالو سوات د سین په شان آواز ورکوي نو اس استعمالو زوات پښتو کې د زی په شان آواز ورکوي زیډ استعمالو توا تی په شان ویلی کېږي ټی استعمالو ورته زوا زی په شان ویلی کېږي زیډ نو ګوره زوې لپاره هم زیډ زال لپاره هم زیډ زی لپاره هم زیډ او زوات لپاره هم زیډ عین آواز انګلیسي کې نشته دې لپاره ای استعمالو د الف په شان یا که زبر وی پی که زیر وی پی بی آی استعمال او که پیش وی پی بیا
او استعمال او نو اي هم ورته راځي اي هم ورته راځي او هم ورته راځي به د ای په ځای څوک آی لیکي د او په ځای باندې څوک یو لیکي معمولا دلته آی استعمالیږي او دلته او څوک لیکي یا یو څوک یو لیکي غین لپاره جی ایچ د فی لپاره ف اف قاب لپاره کیو کی لپاره کاب لپاره کی گاب لپاره جی لام لپاره ال میم لپاره ام نون لپاره ان نون آواز نشته انګلیسي کې د لپاره هم ان کارو د واو لپاره ډبلیو د هی لپاره ایچ او د ی لپاره وای کوم حروف چې د انګلیسي پاتې شو بس نه استعمالو مثال سی پاتې شو ضرورت نه لرو پښتو نومونو کې مونږ ولیکو ځکه سی په انګلیسي کې دوه آوازونه لري سین او د کاف نو سین لپاره اس لرو دلته مو کاف لپاره کی لرو د هغې ضرورت بیخي نشته دی وی دی وی آواز بیخي نه استعمالو واو د واو لپاره ډبلیو استعمالو څوک جاوید نیکی ضرورت نشته وی سره ولیکو ډبلیو سره لیکو جواد د ډبلیو سره لیکو د واو لپاره هم هغه ډبلیو استعمالو کله مو چې دا زده کړل د دې نه وروسته اوس چې هره کلمه تاسو یو ځای کوئ همدا حرف راخلئ نخلوئ د دې نه تاسو نوم جوړوئ خو شرط به دای چې تاسو باید متوجه اوسیږئ چې په پښتو نومونو کې کله چې مونږ یو حرف ته حرکت ورکوو زبر زیر پیش نه لیکل کیږي اما ویل کیږي چې دې ته ستاسو فکر وي چې اکثره خلک نیو انګلیسي زده کوي بیا کله نومونه لیکي یا کلمات لیکي واول بیخي نه استعمالوي پکې اے ای آی او یو پکې بیخي نه ولې چې هغه د پښتو نومونو کې ګوري حرکت وي خو حرف نه وي ورته مثال زه لیکم قمر قمر مونږ پښتو کې لیکو قاف میم ر نو قاف لپاره کیو ولیکو ام لپاره ام ر لپاره آر خو صحیح نه شوه مثال که زه دلته ولیکم قمر نو مونږ څه کوو مونږ دا قمر کلمه راخلو د قاف لپاره کیو وکارو د ام لپاره میم او آر لپاره ری یا کوم ځای کې تا به یو واو لور کو کنی نه ورکو غلط شو ګوره مونږ به څه کوو تاسو باید پوهیږئ که دا قمر کلمه مونږ لیکو قاف باندې دلته زبر شته دا زبر لري میم زبر لري او ری چې دا زبر نه لري زبر زیر پیش پینشته سایلنت نو موږ څه کوو کله چې قمر کلمه موږ انګلیسي ته اړو اول به قاف لپاره موږ استعمال کړو کیو بے به ډایرک ایم نه استعمالوي قاف باندې زبر دی زبر لپاره به ای ورکوي وړو حروف کې نو ګوره که چېرته دلته راشي زبر دا زبر دی که چېرته راشي زیر او که چېرته راشي پیش نو تاسو باید په دې پوهیږئ چې په پښتو کې لیکل کیږي نه اما کله چې انګلیسي ته اړوو نو په یو هر باندې چې زبر وو تاسو به ا ورکوئ او که زیر وو د زیر لپاره به بیا تاسو استعمال کوئ څوک آی استعمالی څوک ای معمولا آی استعمالیږي او د پیش لپاره به تاسو څوک یو استعمالی څوک او استعمالی مطلب او نو اوس لیکم قمر قاب لپاره کیو زبر لپاره ای ورپسې میم دی ایم به ولیکو بیا زبر دی میم باندې زبر لپاره بیا ای او ری لپاره آر نور پکې څه هم نه اضافه کوو دا قمر شو مثال زه لیکم زمان مونږ پښتو کې زمان داسې لیکو اوس تاسو زمان کلمه اړوئ انګلیسي ته
اول راشه دلته کدی ته وګورو زمان مونږ چې زمان وایو نو زی باندې زبر راځي ما میم باندې زبر هم راځي الف هم تیار شه دواړه یو شان دي کار کوي او نون باندې هیڅ شی هم نه راځي اوس چې کله مونږ انګلیسي ته اړو نو باید مونږ اول د زی لپاره استعمال کړو زید زبر لپاره ورکو ای زا ام لپاره ورکو میم زبر لپاره ورکو ای زما دا ای د زبر لپاره شو الف لپاره شو ځکه دواړه سر په سر دي او نون لپاره ان دا زمان شو اوس مثال تاسو یو پښتو خبره د انګلیسي کې لیکي هلکه نور ما سره کار مه لره هلکه نور ما سره کار مه لره دا جمله تاسو انګلیسي کې لیکي ګوره ها اول ها دی اچ به استعمال کوي ها زبر دی پی زبر به ورکوي لا لام دی بے زبر دی پی لا کاف دی زبر دی پی یا ہے دا حلکا ما میم لپارا ایم او الف لپارا اے ما سارا سین لپارا ایس زبر دی پی اے ری لپارا آر ہے دا پاخر کی ہی دو چشمہ چی رازی دا حرکت ورکی نو دی لپارا تاسو کم آگا زبر لپارا یا الف لپارا اے استعمال کی نو سیدے حلکا ما سارا نور نون واو دی بیا او به استعمال کو دلته دا واو د حرکت لپاره استعمال شو دلته باندې پویږي مالی کلی چې دبليو لپاره واو کا واو لپاره دبليو خو چې کله موږ وو تلفظ کوو به دبليو وایو کله چې دا واو حرکت لپاره کارو به حرکت ته پیش پشان د کار کوي او ور کو نور ر ور کو کار ک الف د ای ر د کار م میم د زبر د پیل حرکت کوي ای ور کو لارا لام باندې زبر دی لا ری ده او په اخره کې هی د حرکت ورکې علی په شان کار کوي حرکه ما سره نور کار ما لارا زه دې زنګ ته منتظر یم زه زب ای دی دال دی اواز کته زی آی ورکې زه دې زنګ زد زبر دی پی به نون دی زن گاف دی جی زه دې زنګ تا چیلکو الف الف لپاره یا ه لپاره ای ورکو زنګ تا منتظر مو میم منتظر چې موږ پښتو کې لیکو میم نون تی زوی ری نو میم په ډایرک نون راځي واو نه پکې خو دې میم باندې خو پیش تا کنه مون مو مو چې وایو نو او به لیکو یا څوک یو لیکي مون نون مون تا تی لپاره تی زبر دی پی تا زیر ز او زی خکتا حرکت لپاره آی ورکو ری ورکو زدی زنگ تا منتظر یم یه لپاره وای زبر ورکو ای او یه پا دی طریقه استاسو کوله شی پختو نمونه انگلیسی تا بدل که یه کورانی دنده در کوم دا نمونه باید تاسو انگلیسی تا واره وی حت من کورانی دنده باید وکی سلفی سده جاوید احمد تطول بیو نمکو جاوید احمد احمدی یو نم دی دری لغاتون نجول دا بدل کئی بلواڑا وی جمال بلواڑا وی نور زمان بلواڑا وی حاجرہ بل بدل کی شکریہ بلواڑا وی بلال بل بولی کئی صابر بل بولی کئی طالب طالب بل بولی کئی سفیر بل بولی کئی کامل بول بولی کئی
والولاء، بل بقول لك محمد عظيم. ولیکي زی چې کوم کوم ځکه غلطی نه زی د اصلاح کوم چې دا رقم مې وایي، بل ولیکي فرشتہ، بل ولیکي سلمان. دا کلمات انګلیسي ته واړه وای کوم ځکه مې غلطی نه زی د اصلاح کوم ان شاء الله. ولیکي دې ځنه ویډیو نه قرآنی دنده مو شو. ثانک یو ویری مچ. هم دومره زده کړم. السلام علیکم.